دا ملعون چیف جسټس د چرې دا نه وایي چې ما یو فیصله وکړه د دې همیشه کار دا دی چې دوی کله م رخصتېږي د دې نه وړاندې هغه کم سابقه ملعون ثاقب نثار چې و چې کله رخصتېده نو هغه په هغه ټایم کې د آسیا ملعونې کیس چې کوم دی هغه فیصله کو او هغه خپلو آقاګانو ته ورکړه د دې دپاره چې وروستو هغې ما ته مراعات راته راکړي پیسې راته راکړي زما ژوند دلته په څه کې تیر شي په پیسو سهولتونو کې تیر شي چې د دې ملعون هم د رخصتېدو ټایم دی او څو میاشتې په رخصتۍ کې پاتې دي په یو داسې کیس کې چې په دې کیس کې دته علماو د ده رهنمایي وکړه چې ته بې غیرته نه پوهېږې ته څه باندې خبرې چې ته اگر چې په دې کرسۍ باندې ناست دی خو د هغې مطلب دا نه دی چې 2 فوټه کرسۍ باندې کېناستې نو تا د حضور حق هم هېر کړ په دې پاکستان کې چې تا ته دا عزت ملاو دی او دا کرسۍ ملاو ده دا هم دا وطن چې د حضور په نوم باندې آزاد شوی دی د دې خاطر دی ورنه چېرته د انګریزانو سپي به دې لامبول خو که نن په دې کرسۍ باندې ناست دی ته د حضور حق هېری ستا علماو په دې میدان باندې ستا یې رهنمایي م وکړه ټول علماو تا ته په دې فیصله کې چې هغه قادیاني د مبارک ثاني هغه کیس و په هغې کې ستا بهترینه رهنمایي وکړه او ستا د فیصلې یو غلطي تا ته وښودله او صرف یو عالم نه 20 علماو تا ته وښودله اسلامي نظریاتي کونسل تا ته وښودله او تا بار بار د خپلې خولې نه زه موجود وم د دې سماعت په وخت کې زه په سپریم کورټ کې موجود وم د په خپله باندې د خپل جراثیم کش خولې نه وې چې او زه په دې معاملاتو باندې ډېر نه پوهېږم تاسو زما رهنمایي وکړئ د دومره رهنمایۍ باوجود هم تا خپل آقاګان خوشحالول او د هغې په حق کې د فیصله ورکوله نو واوره دا پاکستان دی دا پاکستان دی دا د حضور په نوم باندې آزاد شوی دی هغه کسان غلط فهمۍ کې دي چې هغې دا وایي چې موږ به د حضور په ختم نبوت باندې ډاکه وغورځو څنګه چې د دې نه وړاندې 2017 کې پارلیمنٹ د حضور په ختم نبوت باندې ډاکه وغورځوله او د حلفنامه کې تبدیلي وکړه او هغه په اقرارنامه باندې بدل کړه او هغه غیور شخصیت چې چا امت مسلمه کې د حضور د عشق او وفا هغه تړپ واپس را بیدار کو هغه په خپل معذور وجود باندې میدان ته راووته تکلیفونه برداشت کړه سختۍ برداشت کړې جیلونه برداشت کړه کور بار بار لوټ شو برداشت کړل د هغې باوجود سر یې ټیټ نه که 21 ورځې په میدان د فیض آباد کې په یخنۍ کې تېرې کړې او د قادیانیت د 1.5 کالو انویسټمنټ یې په 21 ورځو کې دړې وړې که او زما د جانان د ختم نبوت جنډه یې په ټوله دنیا باندې بلنده کړه